جی کتون کوم سره دی وخت کې د پیښور ضلع چې د صوبې سرخار هم دی غټ خار دی د تجارت په حواله باندې د سیاست په حواله باندې دغه یو ځانګړی کردار دی او دغه ته یقینا چې کوم تنظیم د صوبې په سطح باندې دغه یو کردار څومره مضبوطی نو هغه به ټول صوبې ته او بلکې بیا ټول ملک ته یو ښه دغه ورکوي ګایډلاین به ورکوي. زموږ سره حاجی زین الله خان صاحب موجود دی د ضلع پیښور صدر دی او د هغې نه به هم دا تپوس کوو چې په پیښور ضلع کې د دې تنظیم په حواله باندې د هغې څه هلې ځلې دي. جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې خو حاجی صاحب ستاسو د ملاکند ټی وی مشکور یو چې زمونږ د محفل ته راغلی. باقی د محفل ته چې زمونږ کوم صافی عزیزان مشران راغلي دي دیر نه د براول نه د هر ځینه ټولو زه شکریا ادا کوم. خصوصا زمونږ یو ملګری عوامي صدر اکبر خان راغلی دی هغه ته ستړي مشي وایم او زمونږ د مومن زلمی مشر چې کوم دی سلیم مومن ته زه هرکلی وایم. باقي زما سره چې د کابینې کوم ملګري راغلي دي ټولو زه مشکور یم چې د دیزې پورې رالی او د مینې محفل جوړ کړو. ټولو نه مخکې خو به زه دا یو خبره وکړم چې الله پاک قرآن عظیم شان کې فرمایي یا ایها الذین انا خلقناکم من ذکر و انثی و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. الله پاک موږ ته په قرآن عظیم شان کې فرمایي چې اے خلکو تاسو ما د یو انسان د یو زنانه او د یو نارینه نه پیدا کړی بیا مې تاسو په قومونو او په قبیلو کې تقسیم کړی د پاره د دې چې ستاسو یو بل سره پیژنګلو شي له تعارفو او بیا په تاسو کې چې کوم دی بهتر سړی هغه دی چې کوم تقوادار دی. تقوا مطلب یعنی د الله نه په هر کار کې یره ده. باقي زمونږ دا تنظیم څنګه چې ایوب لالا وویل ایوب لالا د سعودي عرب نه موږ ته ډایرکشن راکړی و موږ ټولو ملګرو په اتفاق سره دا خپل تنظیم جوړ کړی و. مقصد هم پکې دا و چې زمونږ دا صافی قوم چې کوم دی زمونږ نه لرې پراته دي داسې ځایونو کې زمونږ د صافی تنظیم ارګنایزیشن داسې یو کارنامې وکړي چې مونږ د یو بل نه نو خبر د دیر والا زمونږ د پیښور نه نو خبر چې آیا پیښور کې صافی شته که نشته مونږ د دیر نه نو خبر مونږ د کوټې بلوچستان نه نو خبر. نو الحمدلله د دې تنظیم په وساطت سره د دې په منډو تللو هلو ځلو سره دا ټول صافی مرونه زمونږ را یوځای شو. دویم مقصد زمونږ دا دی چې زمونږ د دې صافی قوم کې اکثر زمونږ په خپل منځ کې په قوم کې د یو بل سره شخړې جګړې لانجې یو څه مسلې نو موږ د هغې دپاره ډېر زیات کوشش کوو چې لاول موږ د دې خپل منځي دا لانجې خلاصې کړو بیا موږ د خپل صافی قوم ته وایو چې بای دې کې موږ داسې یو شعور بیدار کړو چې دا تعلیم طرف ته زمونږ د دې ذهن واړو چې زمونږ بچي تعلیم یافته شي د بچو سره سره زمونږ بچیانې تعلیم یافته شي او د تعلیم سره سره زمونږ د صافی تنظیم به دا کوشش شي چې موږ به حکومت ته ریکوست کوو دا چې کوم دی د حکومت سره ډېرې ادارې دي په دې ادارو کې به انشاءالله موږ هغې بربرتي کوو او د دې ملک د قوم د خدمت دپاره موږ دا دغه کړی دی او دا زمونږ منزل دی روان دی. په دې باندې اخري زمونږ اسټاپ دا دی چې زمونږ دا قوم ترقي وکړي د خپل ملک پاکستان او د خپل قوم خدمت.